सूरतुल मुमिनून मकिय्या बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़द अफ़लहल मुमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिदून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुब्हानक ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। कुरान मजीद दर्स मजलिस की यकीनन अजीम मजलिस नन्मा तबके उमम दियोसो कलिमात आदा कौल मुकार हिदायतुर रहमान का रिसीव दियो दे मंदुरो और पायशबान दे हासिल शु यकीनन ज़माना बारन सादत खबर अल्लाह तमन्ना उस्ताद सटोल दा मजलिस कबूल और मंजूर हो। अलिदानु हमारा दावी चुचुक की रोजान था माती करेगी बुनियादी खबर इंसान कबूलियत दी जाला कबूलियत की पता न लगी कमा लाज़ार कमा गणे अल्लाह का कबूल तमाम रिवायत के उनका उस्ताद सफ़ाउ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद भी चेत रोजे माती करे अल्लाह रब्बुल आलमीन खड़े कबूल ये वक्त एक अभियान का जिसे छोड़ और रोजनी हुई अल्लाह रब्बुल आलमीन पर बंदगान का खुसूसी तवज्जो यकीनन कदी निस्बत दावा कर दाड़े की गति वक्त दे असल मातिगर वक्तों ने श्री अज़ीज़ान देता गुज़रगान हज़रात भी देता फर्ज़ तकदीरी भी देखी कसुमा का भी सुबह नेका गुज़रगान की उसवी दी मातिगर मातना माखा माता बनस की खल गुज़र खबर ये तेरे लेते या मौला कबीर अल्लाह रब्बुल आलमीन सिफ़ातों की हुई होगी रब्बुल आलमीन के कायनात की हुई सोच की मामूला की मुद्दतों उस्तादानों और मशाइख को हज़रात को काम करें वक्तना तायकेंदर की बनी वबिया से रोजा और से लशी हदीस की राजी से रोजादार दुआ अल्लाह और जमाती को वक्त की बनी और जमाती दामाद दी गई वक्त नहीं देवजन वबिया कुरान मजलिस हदीस की राजी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भाई कुरान मजलिस अल्लाह का मकबूल अल्लाह नसीब का खुदा कबूलियत नसीब का यकीनन दाड़े की सआदत दी अल्लाह रब्बुल आलमीन और फजल वादी की तेरे खले यकीनन दे की का खले सुना पाड़ी से ने के गड़े ये वक्त में माना चाहता बोल गानों की नासी तमाम की नासी सरदा मददे पपटो की चक्करे की सब बस अल्लाह रब्बुल आलमीन का तौफीक और यकीनन तुम होता सदा यकीनन रब्बुल आलमीन माफ़ कर आला सबको बुनियादी खबर इतला ता सूरत का मुमिनून सूरत वेशी ता قبل الهجرة नाज़िल से मक्का मुकर्रमा की मुख्तसर खबर उन्होंने शुरू से खास होते हैं कि माती तफसील में सूरत मुताबिक ता मक्की सूरत मक्का मुकर्रमा के नाज़िल से नबी मोहम्मद की तला पैगंबर अलैहिस्सलाम हिजरत नौ करी ताकि नमक की सूरत नाज़िल से देखिए तमाम बाज़ सिफ़ात ज़िक्र शुवी और दासी सिफ़ात में नीचे अहम बुनियादी सिफ़ात है मसनद इमाम अहमद रहमतुल्लाह की हदीस हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाक़या है नवीसे सो करिफा कदासो लकद शात जो मौजूदा आवाज़ तकशान आवाज़ हुआ लेकिन उनका महसूस कर जिया से वहश
دا نور کیفیت کو مقدرې شوي دي په روایتونو خو دا کیفیت عام چې کله په وحي شروع شو د جبرئیل اسلام راغی په خلکو باندې د جبرئیل اسلام لري نبی کریم صلی الله علیه وسلم کیفیت په بدل شو حالات په بدل شو ځکه د وحي بوج د وحي کیفیت یو ځان خصوصیت او د هغې بوج د وجې او پیغمبر اسلام والسلام حالات بدل شو نو فرمایي چې عام کیفیت به دا و چې کله به موږ خواته ناست وو نو موږ به لکه د شاتو د بچو نری بچې وي د شاتو چې چاته سیل روان وي نو د هغې یو قسمه ګونګناهټ وي یو شور وي دغه شان شور به محسوسېدل بیا موږ به پوه شو چې یاره نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې وحی راغی بس موږ به خوشحاله شو چې نوي وحی راغی اوس به موږ ته نوي حکم راشي قرآن کې څنګه راشي قرآن ته به خوشحالېدل مسلمان با قرآن ته خوشحالېدل قرآن کې څه زیاته شوه نوي حکم به راغی مسلمانان به ډېر خوشحاله شو نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ کله دا محسوسه کړه امام خپله ودرېد امام کېناست امام وایي چې انشاءالله څنګه به وحي راځي هغه پیغمبر علیه السلام چې هغه د وحي کیفیت هغه بدل شو حالات به ټیک شو وحي به مکمل شو پیغمبر علیه السلام وی قبلې ته دې مکرمې ته مخامخ ودرېد لاسونه یې اوچت کړل دعاګانې یې وکړې اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم اكرمنا ولا تهنا اللهم اعطنا ولا تحرمنا اللهم اعثرنا ولا تؤثر علينا اللهم اعط عنا وارضنا دا الفاظ نبی کریم صلی الله علیه وسلم دعاګانې او دې لوی دعا وکړه پر امت باندې دعا وکړه او په آخرت کې دعا وکړه چې صحابه نن داسې آیاتونه راغلل چې دې آیاتونه باندې د چا عمل وشي څوک هم په دې باندې عامل زندګي تېره کړي او خپل ژوند کې راولي ډایرکټ جنتي دا د سورې مؤمنون د اړوندې آیاتونه په دې باندې چې څوک هم زندګي تېره کړي ډایرکټ جنت دا د زندګۍ اصول دي بنیادي اصول دا په دغه وخت کې راغلي الله رب العالمین نادل قد بسم الله الرحمن الرحیم شروع ربنا مدعنا چې خپل دې قرآن دي قد افلح المؤمنون دا د علماء دي چې قد داخل شي کلمه او ماضی باندې تحقیق پیدا کی نو په حقیقت کې کامیاب په تحقیق سره کامیاب مؤمنان کامیاب لوی صفت انسان کې ایمان لوی صفت تمام دنیا دولت جائیداد حکومت هر څه دي خو که ایمان نه و یقینا ناکامي او چې ایمان وي یقینا هیڅ دې دی خو بیا کامیابي لکه رسول کې موږ تاسو وګورو د دنیا کې باندې داسې بادشاہ تېر شوي دي په نیمه دنیا باندې بادشاهي کړې ایمان یې نه دی تېر کړی هغه نن یقینا ناکامیاب نن تمامه دنیا که هغه مسلمان دی که غیر مسلم دی فرمایي چې هغه یقینا ناکامیاب لکه تاسو د قارون نوم اورېدلی د فرعون نوم اورېدلی د نمرود نوم اورېدلی تمام مسلمانان دا لوی بادشاہ تېر شوي دنیا باندې بادشاهي نمرود ایک تنہا پر تمام دنیا بازی ہے اور تمام دنیا پر انسان نہ بادشاہ انسان بلا شہر کہتے کرے انسان نہ بادشاہ ہو ایمان نہ ہو یقیناً سو امم خبر بچی در نمرود نم کے موضوع تیار ہے تاسو بچہ تدا سے سڑی دی بھی کرتے دی چاہا خبر بچی در ذکر بچی سے تکران بھی چاہا اولادی شیوی وقتی نمرود دی دا کافری بادشاہ تیر شوی ډېر مدبر بادشاہ تیر شوی ډېر هوښیار سړی تیر شوی او په تمامه دنیا بلا شرک کې غیر بادشاہ په تمامه دنیا څلور انسانان بادشاہ تنی تنها دو مسلمانان کړي دو غیر مسلمانو کې یو تک نمرود دی بل کوفت نسل
तो तमाम दुनिया वाले साथ न बाची सुमन दुनिया वाली व पाके बाची मुसलमान के हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम साथ न बाची अल्लाह पाक को बाची और दरशान सिकंदर से करने अल्लाह रब्बुल आलमीन बाची ताला रब्बुल आलमीन तली तरह तमाम मशरिक़ मग़रिब जुनूब शिमाल ताला दुनिया ईमान सिफत दादा कामयाबी से उस अगर बादशाह ने नूर की फोटो तो सोच दिया है आखिर मुस्लिम ईमान नो नन सब कुल बचीता बनी और ये मुसलमानों के बाद ऐसा से मुमकिन की जीवी कि ना हुई ये तो बहुत जिंदगी तो गुलाम है जिंदगी तेरा गुलामा हज़रत बिलाल बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ना गुलाम वक़ौमाते नाफ़िक़ी मुल्कुल हबशी तरंगम तत्तूर रगड़ शुद्धि ज़्यादा होना तत्तो लेकिन ईमान काबिल ना ईमान नहीं रस्म देना अल्हम्दुलिल्लाह खलक़ पर बच्चों को नूर बला ज़रूर मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत बिलाल को दावत सुस्ता माशरे के अक्सर खुशहाली से हज़रत बिलाल को मकबल बची ही खुशहाली आना हुकूमत देर से भी नहीं मतलब से जोर देर से भी नहीं सब मतलब से ताकत दौलत हो नहीं से खाना मा नहीं सब और बन लेकिन ईमान का दरअसल आहा क़ियास अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाई छी मोमिनान कामयाबी जुमला मोमिनान तो द मोमिन सिफात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस मोमिना में सिफात ही करें ताकब सिफतुल मुकायल से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिदा सिफतुल चाकरा डायरेक्ट जन्नत ते जन्नत बाबू सिफतुल बने सिफत अल्लज़ीना अगा मोमिनान हम फी सलातिहिम खाशिऊन सदी फल जुनूबी खुशू खुजुवा मोमिन बा मुस्लिम मुझबा द मोमिन सिफत खासा भी तासी केदेनिशी ची मोमिन दिवी और मुझे ना तानिशी मतलब है ची मुझको बकई गई और माज़र के बेहतरी सुकून भी खुशूर बलोगत की सुकून तभी सुकून चकारामी आरामी इस्तिलाह दशरा की दसरत सुकून द करारवाली द पुलिसा द अंदामुन व करारवाली पूरी जी मतलब ये द बसरा अमम बिल्कुल आरामी सिर्फ खालिस अल्लाह का मुतवज्जिह और अंदामुन व अमम मतलब ये जी दासी अल्लाह की आदत कारनी तक आम और जिस सड़े मतलब पहले दास वजी पहले मतलब ये कदम वाली पहले मतलब ये खबरें गई पहले मतलब ये दासी उबूरी पहले ना दासी दमाज़ बख़ुर के फिया द खुशू के फिया मुझ तावद मोमिन सिफत बिलमाज़िबा द मोमिन द शान नबी नदी वजना इमाम आज़म अबू हनीफा रहमहुल्लाह नसीबा रे मसलुन नूरी दावी हज़रात चियो सरे असलन अमदन मुस्तरकिब अल्लाह मूसा की सौज़र नबी बीमारी नबी सनो हालत नबी असलन अमदन दे मुस्परी दी इमाम शाफिई रहमहुल्लाह इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह इमाम मालिक रहमहुल्लाह तदबीर निस्बान दिलासाए द ईमान का मुझसे असलन आमद मुस्बत मोमिन सिफत ईमान और मुस्दावत योबल सर लाजिम और मलजूम भी कम से ईमान भी
نو هغه به مصلي وي هغه مسکرو کې هغه مسکري چې مسکري د باندې ایمان کوي ورته لاسره امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله فرمایي چې کافر خندري او البته په اسلام کې انسان استدا سره با امیر وقت حاکم وقت دیوا والی په هیڅ کې به واچي یا تو او باسي د دې خپل کې مازینا او یا دې مطلب دې په هغه کې دې ورشي دومره سم د دې وجه الله فرمایي الذين مؤمنون اغفل هم في صلاتهم چې دوی په خپل موږ کو بقي او خاشعون دې خشوع دا امر قلبي دا خضوع دا امر بدن لا سنا با دا بد الله په اتباع کې په با دا الله په اتباع کې نظر با دا الله په اتباع کې څنګه چې زړه الله ته متوجي وي دا څنګه سنا متوجي وي خلاف حرکات باندې کېږي مطلب خلاف معمول د عام ژوندۍ کې چې د بهر د مانځنې او سړی په دې منځګزار تاسو نه دي چې دا سړی په مانځنې نه دي دغه دغه عملي کثیر ویلی شي چې د بهر نه یو سړی مطلب یو سړی په مانځ کې نه دی او د مانځل والا تاسو وګورئ او د مانځ والا او افکار نشي بس دا عملي کثیر نو دا موږ حاصل چې دې یقینا خالي چې دې پوښتنه دې په مانځ د حرکاتو نه معلومیږي چې دا په مانځ کې دي د ښکته کېدو نه معلومیږي چې دا په مانځ کې دي د ولاړې د قیام نه معلومیږي چې دا په مانځ کې دي په صلاتهم خپل منځونو کې خاشعون ایسوي دې سکون دي بس دا خپل لفظ دې د خشوع حضرت علی رضی الله عنه امام مجاهد رحمه الله امام فتح کثیر رحمه الله تاسو مختلف وخت دي روزانه الله تعالی معانی کوي روایت کې اخلاق دې نه ترجمه دې لري چې مطلب یې دې سکون دي مثبته سکون سره مثبت سکون سره دا یو صفت د مؤمن والذین مؤمنان قد افلح المؤمنون سره المؤمنون سره مؤمنان سو دې لا مؤمنان نه پیژنو نو الله راته وځي مؤمنان هغه دي چې په خپل منځونو کې سکون سي خپل منځونو کې خشوع وي ومانځه کې سکون وي دې راته یا الله ول صفات دې والذین هم عن اللغو معرضون والذین مؤمنان هغه دي الله فرمایي عن الهم چې دوی عن اللغو د بیهوده کارونه معرضون اعراض کوونکي بیهوده کارونه لغو په لغت کې هغه کار دی چې باقي کې نه دینی پیدا وي نه دنیايي پیدا وي بعض کار داسې وي دنیايي پیدا وي اوس الحمدلله یا مغرب دی وخت یقینا دکانداري کېږي دی وخت ډېر خلکو کارونه دی وخت مطلب دی چې نورې ذمهوارۍ وي اوس هغه ټول صبرې کې د قرآن درس نه داسې دا یقینا دا دیني پیدا دا څه ده دا دیني پیدا بعضې کارونه داسې که د دین پیدا نه وي نو د دنیا پیدا وي هغې کې مشهور دنیا پیدا وي زمینداري کې یو سړی دوکانداري کې یو سړی خپل مناسبت کې ورته ځي ډیوټي کې هغې په وجه حلاله تنخواه ګټي هغه شان خپله ځمکه کري حلال روزي ګټي دوکان خپل کولو کې حلال روزي ګټي مطلب وغیره وغیره داسې دا د دنیا کار دی دا هم یو کار دی اوس بعضې داسې کارونه چې هغه کې نه د دنیا ګټه دي نه د آخرت نو دا الله غواړي دا بېهودګي ده نو دا بېهودګي د مؤمن صفت دا دی چې د بېهودګۍ نه باندې دې څه وي د بېراس بېهوده کارونو کې د مشغول انسان مثلا الله دې موافق کړي ډېر کله داسې وشي باندې ملګري لکه هغه یاره روژه دی نو څه به وکړي تاسو راغله تاسو شو فیسبوک شو فیسبوک دی ولکه شي او وغیرہ وغیرہ داسې مطلب دنیا ډېر
लूटी उसका मतलब ये चीज फिर तरक्की की वजह से लोगों को आवाज़ कसीनो अंदर चलता है मतलब बोरो मतलब ये चलता है मतलब ये बोरो मेरो चलता है काश मेरो खाने को करा जब वो रोजगार खाने का बता नहीं करेगा उसको मतलब ये चीज दुनिया एडवांस है मतलब वगैरह वगैरह मतलब फेसबुक की वगैरह को मोबाइल की दासी की नींद रावत शेड्यूल शो सड़े ले जाए हमारे मुशावर की आपके मुंह से दिया किलो मन वीडियो में लगा सुशी तो सारा ज़ाहिर आवाज़ यकीन ओ मनवे से बड़ी पेश का शख्स ये दजी तासु तजुर्बा के चलता उधर सरदाओं का उधर का तो मुझे क्या करें तो सर बदन जदी और कदर अपरा मजीरो को जरा आपने क्या तो खूब न बदे स्तर के लिए लेकिन पर दुनिया को आप मसीहा की शैतानी अकली थोड़ा छोड़ अक्सर ना तो जवाना परिवार देवी खुदा को भी लगे नबाज़ उम्र दासी की जब आखिरत नुकसान ही होती है पहले बजे बल्कि आखिरत मुदाफ़ी ने साथ क्या फर्ज किया तो गुनाह तो गुनाह ने साथ दापल कोई और चीज़ गुनाह न दापल लेकिन मुसलमान तक की दुनियाई और उम्री से पैदा रिश्ता है ब्याहों में दापल दाने बाप साथ Saat itu sama termasuk kita punya orang beda और शोभा वेदा से लाड़ो वेदा से लाड़ो और स्पर्धानी जोड़ी के सलो ये जोड़ी वे जो और ये जो नंदसार का मास्टर ना पॉजिटिव पे हो गए तो उसकी तफरीक भी दास इस्लाम इजाजत पर भी तो अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम की रफाकी मज़हब इस्लाम तरक्की याफ्ता मज़हब इस्लाम का इंसानियत व ज़रूरियत बांधे शामिल मज़हब है द इंसान द ज़िंदगी व तमाम शोबों बांधे मुश्तमिल मज़हब इस्लाम ज़िंदगी का तख़्दे निज़ाम दे उस्ताद सुसुल के यो निज़ाम चाहे वो जो मखलूक वज़ा करेगी यो इंसान अपने ज़हन में तख्त करेगी और यो निज़ाम खालिक वज़ा करेगी जदीदी मखलूक खालिक दे तो सुसुल के चाहे कम निज़ाम का आप कसूर बने आप कम निज़ाम का लेकिन अंदर खालिक निज़ाम जिसके शामिल अपने मखलूक तदे काका तो टूल ज़रूरियात वाले आप खालिक आलिम ज़मान तदे टूल मजबना शुना देखिए मुशराम देखिए नौजवान देखिए काबिल खलक देखिए बीमारान देखिए सेहतमंद खलक देखिए नासी तदे टूल को कैफियत वाले खालिक वाला नो आगा खालिक चिकम निज़ाम वज़न आगा बड़ी सुपन और बेदन बनवी करे यो इंसान वज़ा करे शवी दी यो इंसान द ज़हन इंसान बस ज़हन मतलब दी दुनिया के सड़ी पूरी तदी तहरिया में योगशर स्टालिन आखिर तीर शवी लेलन तीर शवी दाविद अकबल के ज़हन में यो निज़ाम वज़ा दुनिया के यो निज़ाम वज़ा अब की सरमायादारा निज़ाम अब से निज़ाम मुझे तकरीबन सल काला आगा होना चाहिए दीर अलवे शोशा ख़ारशवा दीर दुनिया मशरक़ मग़रिब का मतलब ये हो इस वक्त आगा ख़ारशवा शिवाई बसोस्ता उस बसों का नहीं पाती नहीं उस दुनिया के मतलब दे बस और सड़े बदखबल और सड़े बगटी खज़ब बगटी सड़े बगटी लूर बगटी नखुरिबा ज़ुए बगटी नखुरिबा प्लान बगटी नखुरिबा तो कपना रिवाज मसलन बीमार शो हुए न गटले पापर पर हर समय खज़े पक्का औरत बांधे ओने गटले ज़रूरियत इंसान हुई मसलन दिवते कलाड़ा नशवा
रो अपन दियाली उन्हें करो मसा बाप और बात ना अखबार में बुढ़ा अपना में दे काका में दे तो में दे कोई मुबारक ज़माना पकड़ा जावा फैसला करना से माते दवा करना लेकिन दावी दा निज़ाम उचित गट न करे न बदे जोड़े ये बड़ोए अगर सही काला पता चलेगा निज़ाम धर्म पर खत्म इश्तारा खत्म शुरू दुनिया अगर निज़ाम बिल्कुल फिट अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी निज़ाम इस्लामी कानून 1442 साल रहा 1442 साल रहा अल्हम्दुलिल्लाह चे अमल बीती की कामयाबी है और दागी नमूना हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु दागी नमूना हज़रत अबू उबैदा इब्न जर्राह रज़ियल्लाहु अन्हु दागी नमूना हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु दुनिया का दागी नमूना तारिक बिन ज़ियाद बोदले मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह दुनिया के अमल वक्त दुनिया के अमल वक्त फलियअबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अतअमहम मिन जू' व आमनहम मिन खौफ तातो सीजन दाती इंसान जरूरत तो सीजन चिदा दल्लोगे ना पड़े बड़ा अतअमहम मिन जू' लुगते तोड़े और वो आमनहम मिन खौफ अमन ज़रूरत अच्छा ज़रूरत यदि बच्चों ज़रूरत माशुआन नौजवान सही अमन ज़रूरत क्योंकि बीबियां और बहन बहनों का अमन ज़रूरत हम शराब अमन ज़रूरत हम भूल गए ऐसा लोगों चीज़ चावल की दुनियाई पैदा निशा और उन्हें पैदा निशा बताला ताकि खुदा का मोमिन पर बता सके खुदा का ताकि ईमान शान लगे ताकि ईमान शान लगे ताकि ईमान शान लगे मोमिन पर तभी खुदा और कारून ना हमेशा लपार के आवाज़ करना मोमिन मोमिन तो मोमिन को जिम्मेदार है का नहीं होगा तो मोमिन खुदी भी जिम्मेदार है कि मोमिन पर सीखे तो रोजगार भी जिधर बदसार को जैसे मकाम ऊपर पर नहीं भी अल्लाह को तो मोमिन खुदी भी जिंदगी ना रवाना आखिर बरकत कोई दी तो मोमिन भारत ने तो उम्मत जिम्मेदारी ना अमर बिल मारूफ की नही अनिल मुनकर की नेको हुकुम की तो बतौना को कोई की मोमिन ड्यूटी करता तो मोमिन खुदा नबूवत का नबूवत की बात है तो कार नबूवत पर तमाम शोक जातो मानते शामिल हैं तमाम शोक जातो वाय चे मोमिन या इलाका के उसी और से के उसी चे उतरे उमम चाहता है तक देना अपने यहाँ सिद्ध मोमिन को उसी और मतलब अंत बसनाव तक तकलीफ है वले मोमिन भी उसी के उसी अंत मतलब है चे मार्गे तक तकलीफ जुड़ी वले को मोमिन है उसी के उसी अंत मतलब है तखलीफ मखलूक तक तकलीफ है ना बिल्कुल बला सी दासी बने मोमिन को देख के जाए ताला हाकिम के वक्त तो फर्ज दी दा स्टेप बाय स्टेप तमाशा अला हाज़िल कियास तो अर सड़ी सी मुआरिदा देखो पर सी मुआरे आगे घर बन गई अब अखबार सी मुआरे बस सही तरह से अदे वजह उस बात से अमल चिकद आखिरत नुकसान हुई ताकि न बचे दे दाव पर और चिद दुनिया नुकसान में न उम्म शरीयत आगा खना कर वली दुनिया कभी नुकसान हुई नाम है हदीस की राजी दुनिया तलब रिज़्क़ हलाल ना फर्ज तलब हलाल फरीज़तुन बादल फरीज़ा मुस्लिम अदा को ताक़ीद फर्ज रिज़्क़ हलाल का फर्ज रिज़्क़ हलाल खुश ची रिज़्क़ हलाल दे को बैठा मुद्दा पर लगे को मुद्दा हलाल का
حلال طریقه بیانوي داسې نه چې رزق دې حلال وګټه الله روزي فراخه درکړه هغه الله مکه د شیطان په اروا باندې ولګي بیا څنګه حدیث کې راځي د قیامت پر ورځ تاسو کې دې په اړه چې دا ژوند دې څنګه تیر کړي ژوند دې ځواني دې څنګه تیر کړي ژوند او د رزق دې څنګه ګټلې مان دې څنګه ګټلې او مان دې څنګه لګولې نو ګټل هم په حلاله طریقه او لګول به هم په حلاله طریقه کدی ګټلې په حلاله او لګول په حلاله بیا ورشي کله فرض مثلا دې کې دا مسله را چې ګټلې په حلاله مهنت مزدوري دې کړې ده بهر دنیا ته ورسېدلې ماليشیا ته ورسېدلې انډونیشیا ته ورسېدلې عربي محیط ته تللې بلا شپې ورځې دې تېرې کړې خپل ګناه او پلار دې د خدمت نه محرومه کړي د هغوی د خدمت نه لرې وي د هغوی خوب ته ورکول نه لرې وي د هغوی د پښو وینځلو نه لرې وي هغوی ته د لوټې ډکولو نه لرې وي هغوی سره د شفقت پابندي څنګه دې څنګه دی ولې د لوټ نشته تاسو سره درته نو د دې پاکستان مسلمان جو باندې اور مدینه په تاسو سره کې او تاسو راخوله خوله به ځای کړی خوب دې کړی هغه ځای ته ورته لګي چې د چا مور دی د چا مور دی دې قسم دې نفس کې تاسو سره کې ټول خوب چې سړی یو ځل وی لکه خواږه راځي چې چا چا دی هغه په قدر هغه په قدر یو قدر یو نه ها قدر یو دا مور لا قدر قسم دې نو تخيل الترجمه به ولسه سے مقدس ولسه دې ترجمه کې کې مقدس مقدس یو څه دې مور لا یو ځل مجلس کې کریم صلی الله علیه وسلم صحابه ته ورغلل چې خپل مور لا مخ کټوله سره د پلار مخ یو ځل وګوري د شفقت او د محبت په نظر وګوري خپل پلار وی د یو حج او د یو عمرې قبول شي صلوات الله اکبر الله اصبر نسب عمره رسول الله خبري د ټول په برکت تاسو به رمالي رمضان الله مشرف د حج لك هبه شو صح كان هو الرباط الذي يدرس مسلمان حج باكستان مسلمان حج ان ده اطول لبره بركات دي انا سالوا لك حج بس لازم تعمل لازم أقول التوبة الرسول ومسلاكينا مقددي سري القصد مقددي سري بلاغز لازم المقتدى بسر بدي جماعتي لا مسلم جيت تعب مسلم البلد ولا بعرف كيف تعب بالقصد هذا بشارة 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 سلام عليكم أقوسم بشر أقوسم بشر رب محمود صلى الله عليه وسلم سورتنا وشكلنا مستاخرين کی جوڑی اور بجلو بسلو کی جوڑی کروڑوں کی شکل سورتنا جو سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اے اکثر باقی آخر زمانہ اسی برباد کی پروپیگنڈا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چار بار شراب چوکی کی شراب سے تو کیا مجھے خبر نہیں د دوی د ایمان په اړه څه کار دی هغه زموږ ځان د انفرادي مسلمانانو زمانه پټي زندگی زمانه مارکیټ زندگی زمانه شوبې او د افیس زندگی دا به د دې مطابق زندگی بیا ان شاء الله مؤمنان تر ما هغه زندگی د دې زندگی نه مخالف و بیا کوئی شي چې د افیس زندگی په اړه بیا عمر فاروق رضی الله عنه مجلس کې راځي د مجلس اسلام په فرمایي به صحابه خپل دا خپل کور وخت کټوي چې یو ځل د شفقت او د مهربانۍ په نظر ورته وګوري یو حج او یو عمره قبول شي ثواب دی بلا دې نو بلا دې درشه دا بس دې درشه ان نن سوال او جواب نن سوال او جواب اور
سخت الفاظ ورته سخت داسې الفاظ ورته چې زړه یې خفه شي. الله وی ولا تقل لهما اف، اوف قدر کلمه او نو ورته کوا خفه کېږي په اوف باندې کنه یاره په اوف باندې زړه ته درد ملاوېږي کنه. د اوف نه مفسرین حضرات فرمایي چې هغه کلمه چې زړه ته پې دوک رسېږي هغه کلمه به ووایه دا اواز مه اوچته د پلار په مخ کې خپل مور پلار په مخ کې اواز مه اوچته زړه ته پې درد وي چې دا زما بچی زمانه پیدا شو زما مخ کې مستعفي کوي خلاص دې ځواب خپل بچی ته د پلار په مخ کې مه غوسه کېږي هغه ته خفګان ورځي دا خپل بچی دې ولې وخت دا زه بېرته په ما تک شوي دي دا ځکه دې خپل بچی وکړي نو د پلار په مخ کې بچي ته مه غوسه کېږي. حضرت عمر رضی الله عنه جلاله مزاج باصل یا رسول الله ویزه به د ورځې سل زره د پلار مخ ته ګورو ما ته به څه لاندې ملاوي وایي عمر ته به د خپل پلار کتو ته په کتو باندې ستړی شي او د الله رحمت نه ستړي د خدای رحمت به بار وي چې زر زر وکړي زر حاجت ثواب الله. بایزید بوصیري رحمه الله عظیم ولی الله داسې ولایت الله ته ورکړو دا ورپې ولایت خدای پاک ورکړو د مور په دعا باندې ورکړي شي. چا دې تاسو غواړئ ستاسو دا ولایت دا څنګه تاسو داسې ولایت جوړ شي دا یو د جیب شپه په سبب مسؤلیت راغله امام بل پور کې په توګه چې ما په مور ودا کړل نه یې سبب یو دی چې ما په پور نه ودا کړل سبب نه ودا کړل ما په جیب ودا ما په دا باور سبب او ما په جیب ودا ودا شي سبب نه کې نه ودا کړل یو شپه د شپې راغله یخني دا ډیره او یې په باندې اواز کې وایي او په پکا کې و دا کړل دګي ما امام ورپټه کې وګ میرا پېستي دا مانګینا چاټه را وغیرہ دا وخت تعبیر چیزو چې ما وګراوړې زما مور دا یخني وسخت یخني پرستر کې پرتا دا وخت هغه دا زما مسترګي ورغلې چرال هغه مور دا او دا ودرېدم یخني دا سخت یخني واخلې ته راځيږم کله په یو پودې کله په بل پودې کله جام یو لاس واړو کله بل لاس واړو خدای پاک زما داسې د مور سترګې کلوکې چې باندې ورنه وړي خپل نشي ناراض ان شاء الله ناراض او که د خوب نه پاسون د مور خوب به خراب شي د مور خوب به خراب شي دا قدم دا عزت نو یې زه په دې کې ولاړم چې کټې به د مور سترګې مې کلو شي وي داسې ما ته وکړې ما دې وایي ته دا ولاړې وي ما دې زه ولاړې بس داسې اسمان کرتے ہوئے چې الله بایسي خپل دوست وګرځاو بس ځانې پېښې بس زما د خپل چې سوجي هغه کېږي زما بل چې زلازي هغه کېږي بس دا ما ته کې دړې راغلي دې مو چې موږ دړې په قدر ښکاری زور کړو زور اسباب ورته راځي کوم د ټول کمزوري اسباب هغه د موت لپاره کمزوري کپڑے زموږ د بوري کمزوري پیزار زموږ د پلاري خپل ناټه او کوټه په چیرړو تړلې دي مقتدا توفیق ورشي چې ما بازار ته ورځې زما پلار زه دا کوټه راوړم چې هغه زما د ژوندۍ ارمان به پوره شي چې بیا خپل ورسې نه په خبر ولاړې جاړې بیا وخت دې دې دا کړه مخکې قدر مؤمن سره د وخت چې دې په مطلب فاطمه کارته اوږي نو د سره باندې دې دې د دې وجه الله فرمایي والذین هم عن الله معرضون مؤمنان هغه دي چې دې باندې به کارونه اعراض کوي بهر نو به څنګه به څه